ماشوم په آخري وخت کې کلمه ویلې الله اکبر کبیره دې ته تربیت وایي. ښه پلار را ترنګ وکړو یقیني هسې یو موضوع پکې دا راچوتو ما چې داسې ښایسته ښایسته ماشومانه د دنیا نه لاړ شي نو الله وله څه ورکوي. دې نه مخکې مې خور ما ترنګ کړی او ډېرې جړل او زوی ته الله جل شانو اغستی او په خاوند باندې هم څه چل شوی یو تسلي بخښ یو ویډیو تاسو له کومه دا محمد سیار دا د پېښور دی او 19 کاله عمر دی او د شپې په ګوره په اخري ټایم کې دا ماشوم هم کلمه وایي. ښه تربیت پورې خبره ده چې دې ماشوم زیات تر وخت په کم ځای کې تېرېدو د کومو خلکو سره تېرېدو چې مرګ پرې راغلی په هغه ټایم کې پلار وایي د مور په غېږ کې او کلمې یې ویله الله اکبر کبیره. دا ماشومانان دا خو مړه جنت مرغۍ دي دوی ولې کلمې یو قسم له وایي خو څوم تربیت شوی تربیت. بله ورځ څه وشول شو یو هلک راولګېد خپل مور او پلار یې ویشتل د تربیته پورې خبرې. ښه دا ولې بیا کنسل کوي دا بچي ولې بیا دا مور او پلار څه کوي ګریوانونه شلې د خپلو بچو نه څه کوي سر ټکوي خو تربیت لا ولګي پکار دی که نه. دا محمد سیار د 19 کالو او د شپې پې الټۍ ولګېدې وغیره او سهار یې بوتلو ډاکټر له بیا یې راوستو ښه صحیح بیا پې الټۍ ولګېدې اوې زار شم د بچو نه یقیني د چا چې بچي هغه ته درد پته لګي. ښه او په غېږ کې د خپلې مور په غېږ کې ساه ورکړه په ګاډي کې او چې ډاکټر له یې وړو نو یو څو منټه مخکې وایي د ساه ورکړې ده او وایي کلمې په هغه ټایم کې مې وي الله اکبر کبیره. پلار یې څه وایي پلار یې سعودي نه رابطه وکړه او څه وایي مولي صاحب ده چې وایي دا کلمه وایي ده وایي تربیت څه مطلب یې دا تربیت څه مولي صاحب وایي د سکول نه چې به رالی لا بړی مدرسې ته او سپاره به ورسره وه او کور ته چې به هم رالی سپاره او ډېر ټایم به په جومات کې تېرو د مولي صاحب سره به په جومات کې ډېر وخت تېرو او دغه قرآن مجید او دغه سپیاره به وي دغه څیزونو سره ډېر مینه محبت ښه نو هر کله چې مرګ پرې رالی د مرګ په ټایم کې م څه وایي لا اله الا الله محمد رسول الله کلمه دا وړوکې بچی وایي الله اکبر کبیره. نو جناب زه هغه میاندو ته خواست کوم چې د خپلو بچو تربیت ګوره وکوي هسې نه چې وزري وکړي بیا پاسي او بیا ګریوانونو ته لاس راچوي او بیا د تورمخې او چنګړۍ او نعوذ بالله بد ردې کنزل منزل لا ته کوي خطرناک کنزل او په معاشره کې او په محله کې م شرموي نو یې پلار ای زویه ای مورې دې موبایل نه ګورې وساتئ. ښه او بله خبره دا کومې زما د نبي نه زما د نبي 3 زامن الله جل شانه په داسې عمرونو کې اغستې وې. یو زوی ابراهیم رضی الله تعالی عنه په دې لاس کې څه دی په دې لاس کې وله سلګۍ وایي او نبی علیہ السلام اوښ کې را بهیږي عبدالرحمن ورته وایي ما را یا رسول الله ای د الله رسوله ته خو موږ د ژړا نه منې کې دا ژړا د څه ده نبي علیہ السلام فرمایي دا خو محبت دی دا خو یو شفقت دی په زړه کې چې د اوښکو یو قسم له قطار او د اوښکو په لار باندې راوځي دا خو محبت دی. دا خو چې د کوم انسان په زړه کې نه هغه خو بیا انسان نه دی هغه خو بیا حیوان دی. ای جناب زما د نبي نه الله 3 زامن اغستی دي دا ولې زما نبي فرمایي قیامت کې به دا ماشومانان څه کوي دا به شفاعت کوي. زما نبي ګوره فریاد نه دی کړی زما نبي ګوره خپل سر نه دی والی نعوذ بالله زما نبي ګریوانونه شلولي نه دي نه صبر تلقیني تعالی را کړي او د صبر بدله څه ده جنت دی. قیامت کې به زما استاد لپاره داسې دي دا ماشومانان د الله په ذات قسم د دوی شفاعت قبول لې زما نبي فرمایي دا به قیامت کې زما استاد لپاره جنګیږي هغه ماشومانان نطفه چې نطفه هم برابر شي نطفه او هغه نطفه هم ضایع شي علما فرمایي دغه به الله وجود ورکوي او سبا کوي وجود به الله ورکوي اوې شفاعت پکې زه هغه زنانو ته وایم چې کله حمل ټهراو شي او هغوی بیا وایي نعوذ بالله آرتئ او داسې ګولې استعمالوي چې دا حمل ضایع شي پخپله ما د ډاکټرانو رنګونه کړي مولي صاحب وایي زه خو پکې ګناهګاره نه یم که نه مې ولې پکې ګناهګاره نه یي د شپږو د 2 میاشتو څه کوي حمل بیا یې زنان څه کوي ضایع کړي قتل دی ګورې قتل خام د قتل ګناه ده د هغه ډاکټرې ته م وایم چې پیسې خو دې واخېستې خو خیال کوو ګورې قتل دې په بیه واخېست نو غرض مې دا دی دا ماشومانان څه دي دا به زما استاد لپاره په قیامت کې شفاعت کوي. زما د نبي 3 بچي وفات شوي دي یو صحابي واقعه ته بیانوم یو زوی وفات شو که نه ماښام رالی ډېر ستړی ستومانه رالی او ښځې ته وایي دا زوی مې راپاسه صحابي ورته وایي هغه هغه اوس وده شو ټوله ورځې تبه وه سبا چې شو که نه د خپل خاوند کېنئ او څه یې ورته ای خاونده دا راته ووایه چې یو کس امانت چاله ورکړي هغه امانت ته بیا اخلي او امانت ول هغه نه ورکوي نو ته به د هغه باره کې څه وې هغه ورته وایي جیبه خبره ده
وای امانت ولا څوک ورکي بیا ته امانت اخلي هغه ولا امانت نه ورکي دا خدا کس ډیر به وقوف دی چې امانت ولا چا ورکو بیا ولا امانت نه ورکي هغه زنانه وته وای ستا زوی چې کوم هغه د الله امانت وو الله اکبر هغه الله غسته دی الله اکبر کبیره موت ټول د الله امانت یو خام په کوم حالت چې موت اخلي هغه الله ته پته نو په دې حالاتو به صبر کو دا خور لا غرور لا تسلی ور کوم دا سمرونه چې زما دی او خويند چې دی دا غي بچي پور ګټوالي کې وفات شي نو مو خوري ایرورا بس صبر کوا دا د الله امانتونه دي الله اخلي موت طالب د دې بدله دنیا او آخرت کې راکړي بس الله دې مونږه تا جادي ساتو نو ساتي یار او بچا چې راغلي الله دې وتا آسان